د لوی وبخونکو خدای په نامه سلامونه. وخت په خیر د نن ډیالوګ خبرونه ته مو ځن نور عرفان هرکلی کوم. پاکستانی پلاوی له افغان لوري سره د پر ډبرو سکرو اپټا تړون بندرونو کې پر خدمتونو او نور مسایلو د خبرو لپاره په یو درې ورځني سفر کابل ته راځي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي وایي د پاکستان د سوداګرۍ وزیر په مشرۍ د دې هیواد د ملکي او نظامي چارواکو لوړ پوړي پلاوی سره د سې شنبې په ورځ په کابل کې د ډبرو سکرو پر بیو او صادراتو اپټا تړون او ځینو نورو مسایلو خبرې کیږي. په نن ډیالوګ خپرونه کې د اقتصادي چارو شنونکي دریا خان بهیر سره کابل ته د پاکستاني پلاوی پر راتګ بحث کوو. بهیر صاحب سلامونه، وخت په خیر. خپرونه ته په خیر راغلئ. کرا سودی ته اړتیا ده چې د ډبرو سکرو د بیې د ټاکلو پر سر د یو هیواد د وزیر په کچه او د نظامي چارواکو په کچه د افغانستان ته سفر وکړي؟ سلامونه او درناوی تاسو ته تاسو ته په ټولو هیوادو ته. وعلیکم السلام. زه فکر کوم دا موضوع البته د ورځ یا د اوس مهاله معاهده موضوع جدي موضوع ده. د یو خوا افغانستان دپاره، د افغانستان خلکو دپاره دا موضوع ډېره مهمه ده، او له بل خوا پاکستانیانو ته هم دا موضوع ډېره مهمه ده د اقتصادي پلوه، په دې چې سکاره، ډبر او دا نور سپند مواد دا هغه استراتیژیک مواد یا اقلام دي چې هیوادونه د خپل د ده تر څنګ یا خپل اقتصادي مسایل په ده باندې سنبالوي، د خپل سیاسي موخو ته هم غواړي چې په همده تاریخ ورسیږي. نو فعلا د ده دپاره چې پاکستان هیله دا وه، البته دوی دا غوښتل چې دا ډبر سکاره هم اندازه چې داغو ضرورت لري، اړتیا لري، داغو نه اضافه هغو ته صادر شي، هم داغه قیمت پرتوسیږي. درې عمده مسایل هغو غواړي، دده موضوعاتونه یو دا چې په هر پیمانه چې هغو غواړي په هماغه پیمانه هغو ته باید صادرات وشي لا زیات، دویم دا چې قیمت د جهانی یا نړیوال قیمتونو نه په مراتب وټیټ، لکه فعلا پلورل کېږي هغه قیمت وپلورل شي، او درېیمه مسله دا چې هغو غواړي دغه مسله دا په کلدارو باندې دا خرید فروش بشي. او دا درې هغه مسایل چې دا د اقتصادي لحاظه د افغانستان لپاره ډېرې بدې پایلې لري. اول بهیر صاحب، فکر کوئ چې پاکستان هیواد کولی سي د افغانستان د ډبرو د سکرو په بیه کې د ټاکلو په برخه کې پریکړه وکړی سي، یا افغانستان سره مشوره وکړي په داسې حال کې چې د نړیوال بازار کې یو معیار دی د هر څه لپاره چې پر کومه بیه خرڅ سي یو توکی؟ نو د ډبرو سکرو لپاره هم یو بیه ده چې فکر کوم پرون د بزنس انسایډر یو ویبپاڼې خبر خپور کړی و چې په نړیوال بازار کې یو تون د ډبرو سکرو بیه $400 ده، افغانستان تازه اوس 250 تل وړه کړې ده. نو پاکستان ولې راسي دلته افغانستان کې افغان چارواکو سره د بیې پر سر چنه وهي؟ اول خدا هر هیواد ځانته ملي منافع لري، او البته تعریف شوي ملي منافع لري. زمونږ هیواد افغانستان هم باید خپل ځانته د هر نظام د چتر د لاندې شي، خپل ځانته باید تعریف شوي ملي منافع ولري، او د هغه نه په هیڅ قیمت باید تیر نه شي. دا د موږ حق دی، د افغانانو حق دی چې د خپل د قانونو، د خپل د هرې تیږې دپاره، د خپل د هر اقلام هغه ارزښت لري د خرڅولو، هغه دپاره دوی قیمت تعین کړه، او قیمتونه هم نړیوال قیمتونه هم مهم دي. خو پاکستان غواړي هغه اندازه نفوس چې په افغانستان کې لري، او د طالبان سره هغه اړیکې چې لري، دوی غواړي چې دغه اړیکو نه په استفاده، او د خپل نفوذ نه په استفاده غواړي چې دغه قیمتي د اقتصادي برخو کې خپل برلاسی ولري، او هغه څه چې هغو غواړي، هغه قیمت چې هغو غواړي، هغه قیمت تحمیل کړه، او د ده تر څنګ په هغه کرنسۍ چې باید هغه وپلورل شي، هغه کرنسۍ م هغو انتخابوي. خو موږ ناګزیره یستو چې پاتې شو، یا منتظر پاتې شو تر څو چې دغه ناستې چې البته نن د هغو چارواکي راځي، د دغه ناستې پایلې څه شی دي. خو هیله داده دا موضوع په مطبوعاتو کې هم ډېره موضوع البته ډېر رسنیزه شوه، خلکو غبرګونونه وښودل، او دا د افغانستان سرمایه ده، دا باید په ده قیمت په هغه قیمت باید خرڅ شي چې هغه د خپل ارزش ولري. دا موضوع یعنی غټه شوې، حاده شوې، خلک ټول پکې دکې دخیل دي. د خلکو امید یا هیله د طالبان، البته چارواکو نه مندا ده چې په دغه مسایلو باندې تعامل کول یا قرارداد کول، دا باید د خلکو سره په مشورې او د خلکو د ملي منافعو سره په نظر کې نیولو سره دا کار باید وشي. بیر صاحب، داسې ویل شوي دي چې د پاکستاني پلاوی سفر یو موضوع هم
د اوپتا تړون د ترانزټي تړون د چې پر دې تړاو غواړي د اوسنی حکومت سره خبرې وکړي. په 2020 کال په د 15 میاشتې یولسم نیټه هغه موقتی تمدید شوې دوره چې د دې تړون واغه هم پای ته ورسېدله، افغانستان ته دغه تړون څومره مثبتې پایلې درلودلې ستاسو له نظره؟ اول خو د اوپتا تړون په ارتباط وایم، دا تړون کلونه مخکې د افغانستان البته پخوانی جمهوریت او پاکستان سره دا تړون یو وار امضا شوی و، بیا څو کاله وروسته دوباره بیا پرې دا مواد هغه تعدیل شول. کله چې افغانستان هغه د په اصطلاح د انحصار د پاکستان د صادراتو د پاکستان د لارو د بندرونو د انحصار نه یوه اندازه وغوښته، بیا په هغه کې د افغانستان پخوانی حکومت یو اندازه تعدیلونو غوښتنه وکړه، هغه تعدیلونه هم وارد شول. دا تقریبا د افغانستان په نفع، یو اندازه د افغانستان په نفع و، اگرچه هغه وخت هم زیاته نفع پاکستان ترې پورته کول. خو بیا وروسته د یو میاشتې دپاره تمدید شو، بیا دا تحولات راغلل، تر اوسه دا مسایل پاتې اوس دا دوه مسایل یو ځای سره مطرح کېږي. په ده کې زه فکر کوم پاکستان دا نظر لري دا چې د اوپتا تړون نه د یو فشار نقطې په حساب افغانستان باندې، البته دغه نه د یو فشار نقطې په توګه استفاده وکړه. دا په دې معنی چې یعنې د افغانستان د میوو و د غلو وخت هم اوس رسېږي، د افغانستان د میوو صادراتو وخت هم رسېږي. دوی غواړي چې دغه افتا تړون هم ولري تر څو چې بنادر خلاصي، افغانستان د تګ راتګ و د ترانزیت لارې دا مسایل خلاصي، تر څو چې البته پاکستان خپل لاس البته خلاص ولري، تر څو چې هر نوع تعدیل یا تغییر چې غواړي هغه پکې وارد کا. گرچه د زغالو مسله بله مسله ده، د اوپتا مسله هغه بله مسله ده، اما فعلا پاکستان غواړي چې د فشار نقطې په اساس د افغانستان ستاسو له نظره پاکستان غواړي چې د اوپتا تړون یو ډول د فشار د الې په توګه استفاده ترې وکړي تر څو وکولی سي د ډبرو د سکرو بیې پر سر له افغان حکومت سره چنې وي، او همدارنګه وکولی سي په ارزانه بیه ډبرو سکره ځان ته واخلي؟ دقیقا همدا ده، په دې چې زموږ ترانزیتي اموال د کراچۍ د بندر څخه صادرېږي، یعنې دا دنده د پاکستان د بندرونه د موږ یو زیات اخلم د دې طریقه صادرېږي. نو دوی هم غواړي چې دغه وخت نه په استفادې سره دغه فشارونه اعمال کړه. خو موږ باید یو څه ته البته پام وکړو، او دا باید واضح موږ ته چې کافي اندازه موږ هم یا حتی د افغانستان چارواکي افغانستان حکومت هم کافي اندازه هغه قوت البته لري د اقتصادي لحاظه یا ښه انډول که قرار لري تر څو چې هغه اندازه چې پاکستانیان د پاکستان پلاوی خپل غوښتنې مطرح کوي په ما اندازه موږ هم خپل د افغانستان حکومت د اقتصادي لحاظه د قوت نقطه کوم یوه ده ستاسو له نظره بهیر صاحب؟ قوت نقطه د موږ زیاتې دي. اول دا چې افغانستان صرف دا نه ده چې موږ د پاکستان هغه اقلامو ته موږ ضرورت لرو چې هغوی موږ ته صادر کړو او موږ ترې ګټه پورته کړو، البته هغه بېکیفیته مواد چې دوی افغانستان ته صادرېږي صرف دا نه دی، بلکه یعنی صرف زمنګ اړتیا نه ده، پاکستان هم زمنګ بازار ته د افغانستان مارکیټو ته اړتیا لري، په یو مثلا نیازمندي د پاکستان یا د پاکستان اړتیا ته چې وغږي یو دا مسله ده، دا زمنګ مارکیټو ته اړتیا لري. دویم دا چې زمنګ ترانزیتي لارې ته پاکستان شدید هم اړتیا لري، که چیرې یو ورځ د افغانستان بندرونه که تورخم دی که بولدک دی که غلامخان دی که انګور اډه ده یا دغه بندرونه یو ورځ وتړل شي، د دوی د دا غلاره په مقابل کې چې دا مرکزی آسیا ته وصلی که دا یو غټ فشار دی. او دویم دریم مسله دا چې د موږ زغال د پاکستان هغه غټ کمپنۍ چې د سمټو د تولید کمپنۍ دی چې دوی د انرژي د نشتون سم فعلا مواجه دي، دوی د خپل د انرژي د تمویل و تکمیلولو لپاره د افغانستان زغال ته اړتیا لري. او دا یو خو دا چې زغال که کیفیت لري، دوام دا چې بیه مناسبه ده، دریم دا چې لارې نږدې دوی سخت اړتیا لري. نو دغه دوه درې عمده مسائل دي چې د افغانستان پلاس کې د قوت په حیث کېږي چې ترې استفاده وشي. هیله داده چې دغه چارواکي چې په دغه موضوعاتو بحث کوي دغه مسایلو ته هم نظر وکړي، او یوازې په ده فکر یا په ده آن نه اوسېږي چې موږ د خپل پلاس کې هېڅ نه لرو یا موږ هېڅ فشار اعمالولو دپاره هېڅ هغه څه په توان کې نه لرو. البته هر څه په توان کې شته، مهمه داده چې څنګه موږ د هغه نه استفاده کولی شو. بهیر صاحب کله راسو لږ تیر وخت لاړ سو، ولې په تیرو حکومتو کې افغان حکومتونو ونه سو کولی چې
لخپل دغه د قوت له نقطو څخه استفاده سره د پاکستان هوا دغه اقتصادي کوم فشار چې پر موږ راوسته او هغه لمنځه یوسي. لکه تاسو ویلي افغانستان اوس د میوه وخت دی او د موږ اړتیا لرو د پاکستان ترانزیتي لارو ته تر څو موږ وکولی سو خپل میوې او توکې صادر کړو نورو هیوادونو ته، خو مګر پاکستان بیا په همداسې مهال کې خپل بندرونه او دروازې زموږ پر مخ تړي، د تجارانو پر مخ تړي، تر څو ونه شي کولی پر وخت سره دغه میوې صادر کړي. نو ولې په تیر کې دغه حکومتونه ونه سو کولی د خپل قوت نقطو څخه استفاده وکړي او هغه کوم فشار چې پاکستان پر افغانستان راوسته و هغه راکم کړي؟ البته که چیرې په تیرو شلو کلونو باندې وغږیږو، په تیرو شلو کلونو کې 2001 کال نه راپه دې خوا، په لومړي کلونو کې افغانستان کې خاص یو قوي نظام نه و، یا البته سیستم حکومتداري ضعیفه و، سیستم نه و، یا البته نظام سازی نه وی پیل شوی و، البته سیستم هم نه وی جوړېده، ادارات نه وی بیا رغول کېدل. یو زمان وخت یې ونیو. وروستي کلونو کې که چیرې تاسې ورته توجه شوي، افغانستان زیات کوشش وکړ هغه اقتصادي پالیسیانې چې درلودلې، دوی د هغه پالیسیانو سره په استفاده سره دوی وکول شول چې د خپل د افغانستان د پاکستان د انحصار د پاکستان د وارداتو یا د پاکستان د اقلامو د انحصار نه ووزي. په تېرو کلو کې که چیرې موږ او تاسې فکر وکړو کله چې تورخم یا بولدک بندر د پاکستانیانو لخوا تړل کېده، په افغانستان کې به د توکو خصوصا د خوراکي موادو توکو قیمتونه به په مراتبو جګېدل. اما په وروستي کلونو کې البته په وروستي د 2015 یا 2014 نه راپدې خو تر آخر کلو پورې دا مسله ډېره حل شوه. افغانستان خپل لارې البته منځنۍ آسیا ته خلاصه کړه. افغانستان د ترکمنستان سره، تاجکستان، ازبکستان، د نورو قرغزستان، د دغه هیوادو سره چې هغه اقلام چې پخوا د پاکستان نه افغانستان ته واردېدل، د هغه نورو هیوادو سره په تماس کې شول، هلته ښه وکړه، لیکونه امضا شول، د هغونه دا مواد په ډېرې ښه بیې په مناسب کیفیت او مناسب قیمت باندې افغانستان ته واردېدل، د افغانستان به انحصار نه وتل. موږ او تاسې د ده شاهدان و، د دغه سیاستو پالیسیانو د وضع کولو سره پاکستان کې ډېرې ستونزې هم پیدا شوې، البته اقتصادي ستونزې چې هغو مدیریت کول یې هغو ته ستونزمن و. اوس بیا پاکستان کوشش کوي چې بیا د دغه وضعیت نه په استفاده سره خپل مال کا. دا د پاکستان البته نوی کار نه دی. هر کال تاسې د خپل آرشیف ته مراجعه وکړئ، هر کال کله چې د افغانستان د میوو یا د افغانستان د صادراتو فصل پیلېږي، به پاکستان ډول ډول تعرفې وضع کوي، ډول ډول کمیشنونه اضافه کوي، ډول ډول پلمی ګوري تر څو چې لارې بندې شي. تېر کال موږ او تاسې زه شاهدان و څومره زیات د افغانستان میوې په بندرونو کې خوسا شوې و، البته زمینه مساعده نه شوه چې هغه صادر شي. اوس بیا د افغانستان د میوو فصل رسېږي، پاکستان همدا کار کوي، او موږ هم کافي اندازه قوت یا قدرت د خپل په لاس کې لرو، باید متقابل یو خدا چې متقابل کړنې ترسره شي د اقتصادي لحاظه، دا یو مسله. او دویم مسله دا چې موږ د خپل په بدیلو لارو باندې چې تېر حکومت کې البته د اقتصادي لحاظه په هغه باندې کار کړي، د هغه بدیل لارو باندې هم په هغه توجه وشي، هم په هغه نورم پیاوړی شي چې افغانستان د یو هیواد، د یو شرکت، د یو منطقې د انحصار ووزي. افغانستان جغرافیایي لحاظه ډېر ښه موقعیت لري، ټولو هیوادو سره کولی شي چې البته د مځکې د لارې د هواد لارې خو کېږي، د مځکې د لارې ارتباط ولري، دغه روابط یا ارتباطات ښه وساتل شي تر څو نور د منطقې او هیواد د ګاونډي هیوادو سره او د منطقې هیوادو سره موږ وصل اوسېږي، تر څو چې د یو مشخص هیواد د انحصار نه ووځو او موږ د اقتصادي ضرر چې موږ ته متوجه دی دغه نه موږ خلاص شو. بهیر صاحب، د چابهار تړون څومره وکولی سو چې افغانستان د اوپتا له تړون له اعتقاد څخه لږ راکم کی؟ یعنی مخکې له دې چې د چابهار تړون وسي، افغانستان ډېر اعتقاد پر اوپتا تړون درلوده. چابهار هم باوجود ده چې ایران سخت د امریکې د شدید تحریمو د لاندې و، خو باوجود دم چې د لپاره چې افغانستان البته تیر حکومت استراتیژیک ملګری د ناټو و نو او د امریکې و، دوی البته په استثنایي ډول چابهار بندر ته افغانستان حکومت ته په چابهار بندر کې او د افغانستان سوداګرو ته په چابهار او د هغه طریقه صادرات او واردات او د هغه لارې خلاصېدل لپاره، یعنی په هغه
بندیزونه چې په ایران یا تحریمونه چې په ایران باندې وضع شوی د افغانستان لپاره استثناء قائل شد. واقعا ډیره ګټه وکړه د افغانستان گرچه لار یو څه طولانی ده، من کرده ده کراچه بندر ده نگده ده، خب یم لار طولانی ده و مسون لار ده، یعنی ده چه منگ ده یو انقطاع سه نمواجه که ده قطع خبره ده. نفکر کن پا آغا پولیسیانو چه پخوا کار شده و یعنی آغا حرکتونو چه پخوا پیل شده و او نتایج مثبت و او ملموس و نفکر کن آغا حرکتونو بیا چه پیل شده اقتصادی لحاظه ده ده افغانستان به نفع ده و ده بانده باید ده د اقتصادي سکتور هغه چارواکي چې دي په ده باندې باید دقیق کار وکړه، دلته متخصص ټیم باید رامنځته شي، دغه متخصص ټیم په دغه مسایلو باندې ښه صحیح کار وکړه. که چیرې ډبرو سکرو باندې موږ دقیق راشو، اول دا د ډبرو سکرو د صادراتو مسله ده، اول دا چې د افغانستان نیازمندۍ باید مشخص شي چې موږ څومره اړتیا لرو دغه ډبرو سکرو ته، آیا موږ د اړتیا نه اضافه هغه څه چې دي هغه په محدود پیمانه هغه چې ضرورت دی باید دا صادر شي. اما فعلا یو دا چې زمونږ اړتیا مشخص هم ده چې موږ څومره ورته اړتیا لرو، تېر ورځ په گزارشاتو کې اورېدل کېدل چې یو زیات کارخانجات په افغانستان کې په کابل کې او په هرات کې او نورو ځایو کې د برېښنا د نشتون له امله هغه کارخانې په ټپه ولاړ دي، هم د هغو تولیدات ټول په ټپه ودرېدل، هم هغه څه چې دوی تولیدول هغه چون بازار کې کم شول نور د بهرني هیوادونو نه د واردولو زمینه مساعده شوه. او درېیمه اساسي خبره دا چې افغانستان کې د اشتغال زایی دپاره برادری دزه چې اشتغال زایی دپاره کار نکیگی، نور هم زمینه د شغل د ورکیدل و د شغل د کمیدل دپاره زمینه مساعدیگی. دغه کارخانه و که هر کارخانه که چیر پاوسط دول سل نفر رو کار که و تاس مصابه و که در تمره کارگر یا تمره خلق بیکاره شد ده، یعنی دار طول خبری ده تره بزی شد انرژی نشتون کله چې انرژی من خپل لرو، یعنی د انرژي د تولید زمينه په افغانستان کې مساعده ده، ولی په د باندې سرمایه گذاری نه کیږي، زمينه نه مساعده کیږي، ترڅو چې د دغه ستونزو نه مونږ خلاص شو او د افغانستان خلکو ته اشتغال پیدا شي او اقتصادي بیا رغونه رامنځته شي. په دغه مسایلو باندې کار وشي. او بل دا چې هغه اندازه چې صادریږي هغه اندازه باید په نظر کې ونه، مونږ ضرورت نه لرو چې و دا صحیح ده، یو څه دام زغوارم واضح و ایم البته یعنی موخه مو د صادرات و واردات و توازن دی؟ زه نه هلته توازن نه لیدل کیږي، توازن نه لیدل کیږي، زه په همده دلیل غواړم چې وغږیږم، په همده مسلې باندې وغږیږم. یو دا چې کله چې یو اقتصادي یا داسې یو تړون د صادرات و واردات و یا د افغانستان د معادن و د استخراج او د پلورلو صادرولو دپاره یو تړون امضا کیږي، په دې کې باید څو مسایل په نظر، درې عمده مسایل دي چې هغه په نظر کې ونیول شي. اول بیا تکرار هم ویل کیږي، خو بیا هم دا چې د هماغه هیواد د خپله نیازمندۍ هغه باید محاسبه شي. دویم دا چې په کوم مقدار موږ صادروو، آیا دغه مقدار چې موږ صادروو په راتلونکي کې د موږ نور نسلونه دغه ذخایرو د کمبود سره نه مواجه کیږي. درېیمه مهمه خبره دا ده چې دا په کومه کرنسۍ باندې باید وپلورل شي. اول خو دا باید په ډالر وپلورل شي، که چیرې په ډالر ونه کیږي په افغانۍ وپلورل شي. په هیڅ قیمت باید دا اجازه باید ورنه کول شي چې دا په پاکستاني کلدارو باندې دا وپلورل شي. که چیرې دا په پاکستاني کلدارو وپلورل شي، دوه ضررات، دوه اقتصادي ضررات و درې عمده اقتصادي ضرر افغانستان ته رسیږي. یو دا چې ډېر په ناچیزه قیمت دي، دویم دا چې هغه کرنسۍ چې د افغانستان پیسې ترې متدره کیږي، د کلدارو رایجېدل په افغانستان کې، د افغانستان په مارکېټو کې د کلدارو دپاره د لاس لار خلاصول، دا په دې معنا چې د افغانۍ ارزښت کمیږي او په مځکه لویږي. نو دغه مسلې ته زیات باید توجه وشي. او درېیمه آخري عمده مسله دا ده چې د دغه استراتیژیکو موادو یا اقلامو د صادرولو نه باید استراتیژیکي موخې هم باید پورته شي، لکه تېر څو دقیقې مخکې چې ما وویل، د نه استراتیژیکو موخو په اقلم باید ګټه پورته شي. دا په دې معنا چې د یو فشار نقطې په صفت هم د دغه سکرو ډبرو نه، البته د صادرات نه، په پاکستان باندې یا په هر بل هیواد چې افغانستان کولی شي چې ګټه پورته کړه. البته دا موضوع ټول د ته راګرځي چې دولت پالیسي او د دولت لید څه شی دی. بهیر صاحب، اوس د فشار د واردولو تیږه کومې لورې کې ده؟ افغان لورې کې که د پاکستان لورې؟ ځکه داسې مهال دی چې اوس د افغانستان میوې پخې شوي دي او باید له افغانستانه صادر سي، ځکه دلته
اړتیاوې پورته میوې دهقانانو ټولې کړي دي او اړتیا ده چې باید صادر سي له افغانستانه بهر. بل خوا پاکستان ټینګار پر دې کوي چې له افغانستانه باید د ډبرو سکرو واردات زیات شي، خو په یوه شرط چې هغه باید په کلدارو له افغانستان څخه وپلورل شي. زه فکر کوم پاکستان پلاوی هغه پر افغانستان باندې شرط کې خوده این نشی. دا په دې مانا چې آغوم د اندغه سکرو ډبرو ته سخت اړتیا لري که چیرې دغه سکاره ډبر د ده صادرات پر پاکستان ودرېږي، دا آغوم ډېرې غټې غټې کارخانې چې هغه هم د هغو ډېرو غټو دولتي نهادو یا امنیتي سازمانونو پورې ارتباط لري، هغه ټول په ټپه درېږي، د هغو صادرات کمیږي، د هلته بیکاري زیاتېږي، پاکستان خپله د انرژي سخت نشتون سره مواجه دی، اقتصادي لحاظه سخت متضرر دی. هغه نه غواړي، پاکستان نه غواړي چې البته سخت د ده نه نور زیاتر متضرر شي، خو ښه دا دی کله چې دغه میز د مذاکرې کې دغه دوه اړخونه کېږي، هلته هر اړخ، خصوصا موږ د خپل د خوا وایو چې د افغانستان له طرفه چې هغه هیئت چې هلته میز شاته کښېني او خبرې کوي، دوی د خپل د قوت نقطې باید وپېژني او دغه قوت نقطو په اساس باندې هغه فرصتونه امکانات چې مساعد دي دغه نه په استفادې باندې دغه مذاکره کې البته دوی سم واخلي او د افغانستان په نفع د تړونونه امضا شي او د افغانستان په نفع د تصمیمونه ونیول شي. د کې زیات د موږ لازم فکر کوم بعد دی که چیرې موږ کوم بل فشار په افغانستان حکومت باندې البته وارد نه یي، هلته څه نور محدودیتونه لکه ما وخت کې ویل د طالبانو هغه اړیکې چې د پاکستان سره یې د پخوا نه درلودلې اوس هم لري، هغه مسایل که زه فکر کوم داسې هیله دا ده چې داسې ونه شي چې د افغانستان ملي منافع د هغه نه متضرر شي. زه فکر کوم چې دا د افغانستان اصطلاح قوت د افغانستان په طرف کې دی، باید د ده نه ښه ګټه پورته شي تر څو چې موږ زیاتې د طریقه خپل اهدافو ته ورسي. بیر سم په پایل د خبرونه کې پوښتنه وکړل چې آیا اړتیا ده چې د سکرو د بیو د ټیټوالي یا د ټاکلو پر سر د یو هیواد نظامي چارواکي بل هیواد ته راسي او دلته له افغان لوري سره خبرې وکړي؟ خب زه فکر کوم یو خو دا چې اقتصاد او سیاست یو د بل نه بیل کیدای نه شي، خصوصا د افغانستان او د پاکستان په ارتباط دا سیاسي او اقتصادي مسایل دا ټول یو د بل سره تړاو لري. البته هیڅ وخت اقتصاد د سیاست نه، خصوصا د افغانستان پاکستان په ارتباط هیڅ وخت دا اقتصاد د سیاست یو د بل نه مجزا یا بیل نه، اوس هم هماغه وضعیت جریان لري. کله چې وضعیت سیاسي وضعیت پکېده، اقتصادي وضعیت هم بدلو، کله چې سیاسي اړیکې به ښې نه وي، بیا به اقتصادي وضعیت هم مراودات هم به ښه نه و. دلته خو بې له شکه چې هلته څه نور مسایل هم دي، البته کله چې د هغو نظامیان راځي په دې مانا چې هغو هم د خپل د فشار د اعمالولو دپاره یو څه د خپل په لاس کې لري، او دا موږ وګورو چې د دغه مجالسو په پای کې هغه پرېکړه کېږي. ډېره مننه دریا خان بهیر د اقتصادي چارو شړونکی چې خبرونه کې مراسره برخه واخیستله. ډېرو درنو لیدونکو د نن ډیالوګ خبرونه همدلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لویه بخښونه کې خدای سپارم.